السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو ورور یم ملک نعمت، تاسو ګورئ ملک نعمت بلاگز. تازه نن به تاسو له کوټه شان چکر درکوم. زه به د کومبل نه د کس جی شګۍ پورې به ځو انشاءالله. نو هلته کې به کم نن سبا د غوزانو د خرسمنو دا موسم دی، نو ډېر زیات پیداوار یې هلته کېږي. نو ځو هغې موږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو، تاسو ته به سکرین باندې ښکاري دا چې خلک ورته سور کمر وایي، یو ډېر خطرناک زګینی دی. دلته کې اکثر د موټر سایکل یا د ګاډۍ اکسیډنټ شوي، ډېر کسان په دې کې مړه دي. ډېر ګاډۍ به تاسو کتلی چې د زګین ښکته لوېدلی دي، نو احتیاط کوئ. په دغه زګین کې ډېر په قلار دغه زګین نه تېرېږئ، چې ښکته لوېږئ نه او ګزاره کوئ په دغه ځای باندې. ګرانو کتونکو، دا د زمینداری بازار شروع شو. دا چې کوم دی د کومبل نه تقریبا شپږ کیلومتر کې بره دی، او دا د زمینداری بازار دی. دې نه پس په بیا استخایو بره د کس بازار زموږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو، تاسو ته په سکرین باندې ښکاري دا د غوزانو ونې شروع شوې. تقریبا د دې زګین نه وایه تر د کس بلوخان او د شګۍ پورې به دا غوزانو دا ونې ولاړې دي. نو ډېر زیات پیداوار کېږي. دا تاسو ته ښکاري د کس بازار دی، او د کس په بازار کې هم د غوزانو ونې ولاړې دي. نو وایه چې مطلب د غوزان ډېر زیات کېږي، او نور کله خو په ګلۍ کې دې ډېر زیات کم به کېدو، سکل ډېر زیات شوي دي. راځئ هغه د سره هم شریک کوو، موږ سره اوسئ. Thank you.
ګرانو کتونکو دلته کې فارسیمن ډیر زیات کیږي، دغه فارسیمن دا بوټی هم تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، ډیر زبردست زګینه دی، فروټ پکې ډیر زیات کیږي. نو د ویډیو نه خوندونه اخلئ، ملګرو سره شیر کوئ، ګورئ مزید نور درته هم خوښه فروټ خایو. دې میوې ته ویلی شي املوک. نو دا املوک کې خو لا ټایم ډېر دی دا پخېدو کې، دا چې کله دا واورې وشي یا موسم لږ تیر شي نو پخېږي به. او دا چې کوم دی دا تور املوک دی، نو دا تاسو وینئ ډېر زبردست پخ شوی، ډېر خوږ او ډېر زبردست دی. نو دا ورسره هم وګورئ، مزید درته خواهو چې نو دا څه څه دي هم سره اوسئ. ګران کتونکو تاسو ته ما په سټارټ کې ذکر وکړو چې هلته کې غوزان ډېر زیات کیږي، نو دغه غوزان ته هم راورسېدو. اوس به ځان له غوزان تلو، د جګې نه به غوزان وړو. دلته کې ګیر چاپېر ډېر زیاتې ونې دي، نو که ملګرو ته غوزان پکارې پکش شګې کې به دا ډېر فخر باندې میلاو شي. بل لاک چې زموږ را روان دی، نو هغه هم دغه شان سیم دی، هغه د براول الفانۍ دی. نو هغه هم د غوزان او فرسمن ډېر زیات کیږي، هغه به سره هم شیر کوو. دا وګورئ ملګرو سره مخکې شیر کوئ. مزید نور بلاګ لپاره زموږ ملک نعمت یوټیوب او فیسبوک بلاګ چینل لایک سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.